په یو ښکلي پسې زړه خورم ځان له ټوله شپه مازغه خورم زه د هر چا ځای ته نه ځم زه په هر تالي کې نه خورم چې روزګار زما نه اخلي نو سرکاره زه به څه انتظار دې داسې مات کړم چې په اوښکو کې باڼه خورم لکه موم دې غم خراب کړم لکه ځان اوبه اوبه خورم لازم د ژوند مرامه د سړو د ژوندانه چې د اشنا د در ملنګ شي سړی په تهمتونو باندې رنګ شي سړی هغه یاري به څنګه خوند نه راوړي چې یار شي شمع او پتنګ شي سړی شین سترګو نور ورونه مه وروئ ګورئ چې تنګ شي نو په جنګ شي سړی مینه کول رقیبه ټوکې نه دي دې کې د وینو د غورځنګ شي سړی مینه کول رقیبه ټوکې نه دي دې کې د وینو د غورځنګ شي سړی د هغو نسل به څه وده وکړي چې د اپیمو او د بنګ شي سړی اعظمه غم د الوت هم پکار ګورئ په یو ځای باندې زنګ شي سړی نو اعظم خانه زه به درته دغه شعرونه ووایم چې چا یو د ورځې تېر باسلي او چا په شپه راکړې موږ له بلا خلکو د ژوند په لار دوکه راکړې او اوس پکې غل او ساعت په توره شپه کې هم پیژنو وخت او حالاتو راله داسې تجربه راکړې او موږ له د زړه او ذهن دواړو بربادۍ دپاره چا راله بنګس راکړي چا راله بنګس کوله راکړي چا شیشه راکړي او دغه بل غزل به تا ته ووایم د حالاتو نه ډېر ستړی چې تش د خولې په پالسګرو پسې مزه د لباس په دې ملګرو پسې مزه څه ناسۍ د کردار امتحان اخله او تش د رنګ په خیوهګرو پسې مزه چې ستا په وړاندې غټې غټې وایي هېڅ هم نه دي په دې نرو پسې مزه چې د ننګه ډک یو ملګری ډېر دی د بې ننګو په لښکرو پسې مزه او صرف لاس مې په سر کې د ونو ستایم د بنګال په جادوګرو پسې مزه د یو بل نه راله زړونه توروي خو د دې خلکو په خبرو پسې مزه او دا غریب د خپل جنون سره لګیایي د اوتر په دې سندرو پسې مزه ما د حالاتو په لمبو کې زندگی کړې ده لکه مشال مې په تیارو کې رڼایي کړې ده ستا د جمال کمال خالقه د چاپټ خو نه دی لمر او سپوږمۍ ستا د ښایست ترجماني کوي اوس نه په مړو کې یم حساب نه په ژوندو کې حساب چا ستمګر را سره داسې فنکاري کوي اوس نه په مړو کې یم حساب نه په ژوندو کې حساب چا ستمګر را سره داسې فنکاري کړې ده جانانه ستا د مخ سرخي د ګل سرخي یوه ده په دې غرض مې د ګلونو مالیاري کړې ده او زه یو شاعر یم که هېڅ نه لرم خو مینه لرم د محبت د درد په ژبه مې خالي کړې ده اعظمه نن مې د وطن غرونو ته ډېر په شنه جامه کې توره رنګ سازي کړې نو زه به درته په دې په بدل کې اعظم خانه دغه ووایم چې داسې به ښه او وفادار نه مومي بل به زما په شانتې یار نه مومي د جوړولو به د ډېر خلک وي خو د خپل غم به څوک غمخوار نه مومي یاره چې ما د څنګه خیال ساتلو داسې به بل څوک تابعدار نه مومي او زړونه به ډېر تا ازار کړي وي خو د دې ازاره به بازار نه مومي او د خپل غرور په دریاب مه ګډېږه د وخت پیرغونه بیا به لار نه مومي او ټیک ته چې زه به هم اوتر یم خو ته به هم ګورې قرار نه مومي ای ما د نفرت په ځمکه تل د مینې کر کړی دی په خپل پرهر زړګي کې مې پرهر کړی دی دا چې نن جاړو په تقدیر د خپل ضمیر د لاسه ادامو په ړوند غوندې رهبر باندې باور کړی دی چېرته چې ذکر د پیرس او د لندن شوی دی موږ پکې ذکر د خپل ګل پېښور کړی دی هغه چې ډېرو کې یو تن د جنته خوب کې راځي هغه دیدار ګوره چې کم یو مخته او دا چې پیری شو او قلار پکې د ښکلو نه شوم دا مې د مړ زړه د احساس ځوانه کې سر کړ هغه اعظم چې له ګودره سترګې نه وباسي ستا لیونو سترګو دې څه داسې نو بس زه به درته دغه څو شعرونه اعظم خان ووایم چې تنې تنها د ژوند په لاره ښیم د بې وفا یار نه بې یاره ښیم هغه شراب چې ما د خود اوښکي داسې خمار نه بې خماره ښیم او ستا نه جدا د زړه سکون نه غواړم ذرې ذرې او بې قراره ښیم ستا د بېلتون د سرو لمبو په منځ کې سوې بې اور او بې انګاره ښیم
او دغه خبره مې ضمیر نه مني چې زه به هم د چا دپاره ښه یم او تره یار چې مې زیارت نه کوي په سیند مې یوسی بې مزاره ښه په پردي ښار کې به بیا هیڅ چرې بیلچې نه وخي که پښتانه یو شو او یو او بل لخپې نه وخي د اوبو څه مجال چې موږ به وړي په مخه به ځي خو که په سیند کې څوک کږې وږې وټې نه وخي دلته به هر پښتون په خپله خپل مقام ته رسي خو په جلسو کې د پردی نارې نه وهي دلته به هر پښتون په خپله خپل مقام ته رسي خو په جلسو کې د پردی نارې نه وهي که چم په چم کلي په کلي شمې بلې غواړي خدای ته دې وګوري مکتب ته دې ډالۍ نه وهي که چم په چم کلي په کلي شمې بلې غواړي خدای ته دې وګوري مکتب ته دې ډالۍ نه وهي موږ له دې دا وطن آباد کې موږ دې نه تنګوي ګلان دې وکري په غرو کې دې مورچې نه وهي موږ له دې دا وطن آباد کې موږ دې نه تنګوي ګلان دې وکري په غرو کې دې مورچې نه وهي زه مقام ته د دې دور تقاضې وښیه چې سباني له بیا په خپله ملګسې نه وهي زه به درته دغه په جواب کې ووایم چې د ژوند په لار را سره څوک په مرسته تللی نه دی چا مې په سر باندې د مینې لاس راښکلی نه دی او دا چې ښکاره پې نشانې د پرتو ګوتو ښکاري د وخت څپېړو راله داسې مخ وهلی نه دی او زه خو حیران یم چې ما د چا ازار کړی ما خو تر اوسه خدای ګویز څوک کړولی نه دی او مخکې به هر ځای د یارانو محفلونو پکې اوس ځانځاني د زمونږ کلی هغه کلی نه دی او دا خو به ستا د مخه ما په هر غزل کې ستایو ته چې ترې تللی یې نو سوات مې بیا ستایلی نه دی او زما د ستړي ژوند تصویر یې چاته خو ویلی ما د اوتر په شان ساده بل څوک لیدلی نه دی هی جانان مې سترګې رانه نه وباسي ملګرو سترګې مې د زړه وباسي او خیرازه سوات په بارود رنګ د کالاباغ د ډیم نقشه وباسي خیرازه سواتې په بارود ړنګ د کالاباغ د ډیم نقشه وباسي جانانه غم ته دې نه ووایه چې ما دې د ژوند د کاره نه وباسي ازمه بیا یې د نګري دواړه لاسو ستا نامه وباسي د سوات شعرونه دي وي زه به درته د سوات به 3 شعرونه په اخره کې ډالۍ کړمه چې د زړه سره ستا د مخه په ما ګران دي د سوات کاڼي بوټي ټول دا ستا په شان دي او ستا ښایسته دنګه ځواني مې را په زړه شي او دلته ونې دي نختر دي پښتونیان دي او د خولې لاړې د سوات د سینو اوبه دي نرۍ شونډې پکې بېله شو میان دي او خپلو سترګو له دې کم یو مثال ورکم مننګي دي د مدین سره ملوکان دي او هر سړی درته اوتر درګوري حیران کړي د خپل حسن ته سواتیان دي او تره دا خو ستا د خوږې مینې برکت دی دا زړګی چې مې د مینې کنډولې دی اوس مې هم د محبت څادر اغوستی اوس مې هم د زړه په دښته کې سپرلی لا په خوب د ښکلي یار موړ شوی نه وم ملا چغې کړې چې پاسئ پښمنه که ثنا ده که ذکرا ده که مشال دی یو ریحان دی بل ګلاب او بل ریدی دی خلقو مینه ورستو کړې غرض مخکې او زه همغسې دې بیا دی لیونی بالکل حد دی خلکو مینه ورستو کړې غرض مخکې او زه همغسې دې بیا دی لیونی دی نو بس زه به درته زمانه دغه شعر دغه غزل به درته دې په بدل کې ډالۍ کړمه چې الله خبر چې څوک و څه دپاره ته راته بېګا خو ټوله شپه څوک په دې لاره ته راته او څه یره خطره خو یې ضرور زړه کې پرته وه څه ډېر په خاموشۍ او په کلاره ته راته او په لاس کې چا جام د موی هم لیدلی نو ساکیله به محفل ته بې خماره ته راته د مور د دعا سوری د سر د پاسه نو یتیم بچی به ستړی د هر کاره ته راته او حیران یم چې څنګه پرې زه بیلي دو مین شوم یو نوم زما خولې له به بېواره ته راته او دنیا د ښکلو ډکه و خو څوک دا اوتر نو خفه ځکه د حسن د بازاره ته راته ای لکه ګل چې سپړي پاڼې داسې زه زخمونه سپړم ستا غمونه مې ریږی چې کله ستا یادونه سپړم ستا تنکۍ ځواني ځوانکه اور دی سینګار مکه ما به وچ کړي ځکه ډېر دیغونه سپړم د قمقلو یارانه خو د هوښیارې غلسې ښکار دی په لاس نه راځي ملګرو ځکه که هر څو دامونه سپړم وی اعظم خو شاعر شوی ماته یو شعر خو ما نه وی ما وی زړه خوږو ته ټینګ که کتابونه درته سپړم